Bebe, dar tu te gândești că ai ce are de repede gati. Pai, hai, Riana, băci, pe-am ce sunt gati, tânii habar, că na, dacă s-a apte zâmnim habar, ahul la gay, mi pavat baran, kim za mâncar rawani, uci baran, nu mi, za mâncar nu udligi. O da, sike, ahul la uio, mi da se carde, ci tawan pe kinista, va stășa gatara, ci da la singa carde. Bebe, ce la carde la și piața la banca, da mai piața eu de la gătu. Ia băci, mi-am dat hurera, ha, habar, da, da, ce zi pe rachile carde la și că na, sta habar, mor, sara, cum să-i da. A, wow, să da geane mazic, domnul. Iar acela tu te gulbea să carcui, nu îndrema nu asta al noui, ce rași nu da ta pus bate, ha ma ha cu ogă. Ayla da khaira. Shadora siju. Nado khile pare tariqi yad kana. Awo biga macha. Bakhpal pal. Khpal pal kar jay sate. Abya ba alta ma sa milawege. Kam le kemche rote khwala. A porun che kam rote khwala. Bas biga macha bas. Da khaira alta ba garmazu. Ba rote ba ndbas bioka. Zawala sula ke bodama. Bela mande kai se wala di. Prate kar di. Chata ba gam wala ulama. Ba da sida sida. Sida. Ya ta janu la shauja. Ba ke de. Chata khashi yo sa goli khulu. Ha. Salatul de mala basta că mă trebuie să mă fișe de fișe ta. Da, da, da. Jalalul Haneka. Ba jumă la nema. Ibur. استاد چې څه دا وځه چې ګیرا واچو هغه تاسې خلیص دا غاخونه شي هغه کې ختم او دا لاس می ګیر شو ډیر مار نو زال به علاج ملي حکومت هو نه لري راځي خو دې بي کو اثر و دې لس لس راځي به استاد هم کزما زارو علی کنه سور جمع دي کوک چې بیا غوري راواچو له سور راواچو خیر دې دا دا جن کټه دا او نو ماشاءالله ډیر دې نور نه راځي شابه نو الله بس کړه خدا خدا لاندا Ma ce se da o să gii la panama de ma ce ador pe bană la sa mande ma zure ma nu da va ca via să mi gata ma la sună ne sa mi gisa da o să gii la Carune pe cine pe ei se de Da, general, del hari. Mi-am arătat că hu două nașuli, au șocat la peșii în oval cu eu. Mi-am bătut delta pe china, mă. Mi-am dat hala, Allah helcu. Gine că spira lui Oleuma, cu de mâca cu pavela în afalele, mă. Pe de jumătate mai tabă kina ma. Pe am șun niște zama pe fial jol jama șivira. Cu jama loș pe șocluzi. Și n-aș avea la talawati. Allah
شم دا وشه کیگی دا تلا واچوه اللہ دا خوشحال کلولا مهربانی مهربانی اللہ خوشحال کیرا واچه چی شم دا وشه کیگی اللہ دا خوشحال که ها؟ ام چې څه د وسه کیږي را واچوه خالي لاسونه مې پرې ده ګوري ته خو خشته غټ ځوانې مزدوري کوه که نه پېمې پېم الله پاک بله تاسې یو درې ګاډي نور هم درکړي خو چې زمونږ د مسوبانو خیال ساتي ګوره محنت کوه ځان نه غم کوه دما غم مه کوه الله ښه په خپله روغ جوړه دی کې په تاسې چللی نه بس دې لاس کښې مسله ده روزګار به کومه خو ته سره واچوه که نه دې کې څه مسله ده انشاءالله بس خیر دی اوس داسې مه پرې ده کنه واړه واړه دې کان دې محنت کوي ځان څه ګاډی ماډی لګوه څه خالي محنت شروع کړه ایو داس کنه هر کس سره نه کوي بس خیر دی نو بس سم تاسو سما والا ځان له بس روزګار شروع کا خو بس بیا سواد مکه ها دا بس نه بکوم دا والا الله دې خوشاله کا او الله دې د ټول جهان کامیابی درکې حالي راش مته لګې نور الله خوشاله ما سي خندا شروع وند منځ نه کو منځ مو شو پته ونه خوشاله کړه خفه نشي پرې پجو شو پر ته دونه خبرې وکړې خو بس جمع شبه نو وای والله خوشاله کا حالی راشمتو گلم خوشاله کا پنجوز پنجوز لش لش تو پیرا تو آچه وی السلام علیکم ته سکه دا خوده مسلمانه د نرانه نه وته هم چې څه دا وسه کی ګرا واچا یو که با روزه مړه رور جان مې ما خالی لا سلو کړه دا با روزه با روزه با روزه د نرانه نه وته هم زه مکان دا دا کی جن کټ سر واچوا دا با روزه کنه هم با روزه کنه یو ته سر واچوا کنه نو دا ما دي نشته را سره یار یو خو تاسو نه دی هیڅ سر ما دي نشته یو سم نه ته هغه به تاسو کارو کړه ما ټماټر پکې تو را واچو زه یار ټماټر ګران دي سړی با روزه مړه نه کنه تاسو نه زم کنه ګران دي کنه نو خیر دی مې نشته چې زمون خیال ساتي الله واستا خیال ساتي را واچو زه او په دې مخ په کوا مې دا څه کار کړه تا نه پیسې نزي او زه یم ستاسو ثواب شو ډیر غټو او ثواب یو ټیم کاټو شي یو ته پیاز امرا واچو الیا کا پیاز په 300 کیلو دی بارو دا مړه تا کو شه مولا دشتي یاره نو نه راکې نه نه یو بس یو راکه خورا کړه نه الیا کا الیا کا دا څه کې بارو دا مړه خو دې ظالم دا کې الله نو زمو زما او زما دا او شه مولو شه مولی سریه کی بری الا نه کدا کوم ځای کې دکان چوری یرا وې مې نه کا بیا نو ته مخ هر دی او پیاز نیم را واچا انا بس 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 پر سره ته موایا سلام علیکم وعلیکم سلام او ما شو بسنګ سره واچا وزا خیر دی ما شو مې ته الله نه کمر دی کی ورک اور لزبیا میرا توا کول لاس لوټه سره لاس به سره یرا کر استان نه کیږي بڑا السلام علیکم نور خی زبس لال مخو استاد نه کدا یو پیاز مو واغشت زا یلک زکنا یلجی او جو شوبلا تلا واچوے ما دی نشتے ما دی بیمیلا بخولا بشو کتا بشو لس روپے پکیلا واچوا یو غوستا سو دی خیر مارو نه تنگ شو چې یوم زی وی لس روپے پکیرا وا خیر بتا سو نه چرته زو یلا به مله بدل خړی دی دل کی کنه مال یو لس روپے لا کا خیر دی الله دی مل شما تیرا سره نشی روکی بیخی ماتی نشتا بیخی ها یو پوی نه پکیلا واچوا نه گرانا دا گرانا مله نو خیر دی لگ دا پل پوس لا واچوا دا پل پوس دام گران دی گران دی بیخی مالا یالا نو دیگه نشتا میکنی والا بس توبه خورای توبه چاله لس لپیم نوال یه سیرانه چرتا پروتی نی کار زان لو نگورو بره دیپتی بام خرابی بیا او کنه ده خیرا دین دک دن دن الا آقا دی گوده تم را خطا دی بس که زان سم که بس که دلتا سوک نشتا سیمو نیخ شو رازا ها آو بالا بر جما خود اخو پر اشتیا باندې و ده شو جاری ما زالمن نو چرته سو بل طریقه پاکستان لو ګوره کنه دسه دسه کیګه کنه
بله ویم توبه خدا توبه زمان دانیک شه شپیله شلی ری او دا شه شپیله بانده اولیده ریو چی ده بیله لبانده شوالو نکیو ویم دا بریتا شه دورا دومده غرچی ویدی کنه نو دا دا شمتوب دا لسه غرچی ویدی گینه دا گورا دا کب کاروبار را بانده کهی دا وله پا کار داوا چی چرتا پیسی اوتل تا او چرتا انترنیشنل اوتل تا بوتل خوراکی را بانده کوله دا دیگه بوتلان هم راغلی تاسو کم جای کرتی ده منگا ملتا گردی دو بازار کی خواه بازار کی خواه پیم سما خوریو چی دا خیر آدی را خود چلی ده سبزی می پکر آخون دکلا دیگه چارا سمده که پر نتو کنی دی اوه یه خوب بلا ما بوجه لا دا ککل بوجه دا دست بوجه کبال و کبال باکی سر را طوله بود تلا کبال ندی گوری عرش دی باکی خواه گوڑا را پس بیا کار دی کرده خواه گوڑا نن سبا پر نخص و روپیه داره دا او کنا یو می دا جیب را دک کرده دی او بل می دا پیس او رک کرده او نو علی که دا خدا خیر مارانو آقا گروپ تیار زودی رو که شوی ما نن خوب رای نیک که بان بیدی ها او کنن کار دیدی ما خیلی که مانگا کام داری مانا یقین می نشی یقین می نشی رازا اما دم گوی اصر نخ کاری دیر جا تو که شوی تورگا سرجی تارین کم چه زان نو رسی یار السلام علیکم سرجی اتاسو چې دا خیر مارانو گروپ یادو غره مخه مخ روان یو ز پس روان ځان نو رسوي ويم دا چې چلو کا چې تو ور پس شاته شاته زه او ما دا ځان درو رسو ها او بر کری ته ځان نو رسوي شابه ل ز پس روانم ها درغلم در پسې پیلا اوس هم نه راغلی دا څه تی میکو دا مړه خده چو سو من آوخته که آقا را با شورم دیر روڑی قتل کاری ده سادر نو باسه ما بیا یخشی گی بدل جاتا دمو انتراب رخو ما رازا مالا دخیر اندر اپنوزا ما نیک پر آگلی کنا دا وګوره لیک خدای چې راغلی دی ویم ډیر زیات توکي شوی ما کارو شو راځه ساو یادول تمیز نشتا نیک تا سه پتی میزی کاوی نا نیک منگ بیچه یاره که کنه سه توپ مایش در روزی کنه دا مضبوطه بالا مانه ساو یان کم دوره نیمه خواه نیکا ویم نیر خوبانی راره دا گد لم رونی او نو مالا یه دا هتا کلی کنه گوته بو اتو خوره کچالان دی کچالان دا دیشو وی ما گوته بو دیر بانه نیکا منگ وی کچر تا کبانه من چر گوته درولو نا دوم را غط دیوتی چه دلکو پا دی بازار کی گردو یو زینا بل زینا شورو شو نکتا برو که خپل زن برابر کما جیب دک ما کور برابر کما بیا بتا تا مانه خرچه کم کنه نیکا نو کباب پا دی روڑی و کنی چی دونه ایسی نشو که برمکه بای ناشکرو بس بیا خوره نیا کا نیا کا دی کوما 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 نیا کا نیا الا شابه کوړه تمنګ لاسونه وینځل راشه تم وینځل ما ما انجلی رو خدای شو په خپل نه پیګای وای وینځه ثواب کار دی بس او وینځل نه نه کو تیرا نه نه لاسونه پاک دي کی نه لا لا کو روټه پکال غره خبره ونه کی ها نه کلو تل کاری بده نه کړه وکړه چوری بده وکړه نه کا ډیر رشتل کې پټ کړ ډیر لیکن نه کنه کې نه بلا پټ دې ته اخو بس نه کوم دې کې خرو دې کې خو بسم الله وعلى برکت الله کلمه و ها نګه اصلات ملات خو به روړم کنه ه تو دې ګل دې جوړه کې ناشتي دا روړ دې نه پیاز میا زواله اوس چاړه کیندا یو پیاز زواله خیر دې علي کل نه درځي مړه نه کوم زه خو پیسو په پیسو سره سره سبزیان خلکو نه رااله ما هم تا باندې ما تاسو خو بیکار دې مړه دا کار دې نه کومه لا ګول روړ څنګه بیکاری
ماشاءالله دا پیازو سره چې خوري کنه نو ته وای چې د چرګانو خپو کې خوروو کې او روټۍ پکې چوکه کې او پیازو سره خوري دومره مزه کوي مری م راله کینورې د پیازو دا کچا خري کنه چې نونې پکې نیو خوا بل خواته ختمی کې بنه نو خورم د مړل شه شوم خوی نیکه الو دی بر کلی تر را رسیدم او دی گانو دی واټ سارا حدا دی درغله ما مخ تر له ګروزا ته کم دی کی یار دلته ما کنه دی گانو کی دا لک شانتی گنی دی پټی کې دې سره ولاړم کنه دې تر اور رسیدم ما تا کوم ځای کې گنی ما چې دې په دغه ځای کې و اوم دې ځای کې ما دای ما علیکم سرجی وعلیکم السلام کوم ځای کې دی کسان سرجی دغه ځای کې روټه ته ناشتی دی روټه ته ناشتی او جی خبس پرېګ دا چې روټه خو مسلمانی دا ویم دا خده چې دراته رنگ وکاو د دوی د لاسه زمونږ په بچو باندې ډېر غټ اثر پروځي هغه ځکه که نه چې د دوی د لاسه زمونږ بچي نه انجینیران جوړېدی شي او نه ډاکتران هم د دوی په شانتې خیرماران به ترې جوړ شي هغه هم انټرنیشنل ته راځه چې داسې ورشو راځه چې ورشو سرجي غټ پټ ځواني لکه دا غار غونته ته پیدا کاروبار ولې کې یاره ما ساجی تا لږ دی خوښ کنه بد خبره چې دی مخ ته هم دا دوی په مخ کې به راته وي نجی دې دې نماز به کاری ماته نو هم دا چې چل چې سم کاروبار په شروع کې پدې لکانو دې خورا شما سره جوړ تو ترګه دې خو هم یاره جی دا ما خبره ورا تا دا خبره کنه چې موسم خراب دی لړی دی او شپه ورځ یو شان تیارې وي نو مې جیره سبزی کارم پلکو کنه دا نرتوب کارم گو اکالال جالیم گولا خو یاره جی ما سه مالټی نه خرڅیږي او سه سنجان هم بندي کنه جی او په پیټرول کې وارګي هم ته مجبورې نه مې ملدا کار شروع کو مې یاره دې کې جی تاوان نشته کنه ما خرچه په مایل نه راځي مطلب مې دا و جی نا اوس هم سونه پیسې کړې دي ډېر دي ډېر دي اوس او شل جی زم ظلم پذیر راو دا پکې 50000 روپے پټول کښول ماما 50000 روپے او تاسو بیا هم دا کار کوي دا چې چلې په دغه پیسو باندې به د لکانو لکار شروع کی او کو دغه کمې شوي سبا وسره زکه ما
اے ورکوټ کاروبار دی نینې هر سول دی پکوړې هر سول دی چولې هر سول دی اے سوپ ته هر سې کنه نو دا سې سوپ دکان واچې یم وخت نو دا سې چلې چې سبانه به زه ګورم سبانه کنینو اے بیا به زمانه ګیله نه کوې ډېر په سختۍ سره به بیا زه پېښېږم تاسو ته ها ماما مالې د ټیکو دغه ولګي خورا له دې ولګي خیر کړه مله خبره وره نه بس داسې کار دی کنه نه که ته وایې ته سوېزا زه دا وایم ما چې خبره خو مو اورې دی کنه خسته خبره ماشاءالله وکړه دا د کار وګو تله پتا نه نو غاړې لګو ما باقي باندې خرچا نه بد دړې وګړو بس ټیک شو نه کا بچی دا چا سو خو غي بس هغه وګړو چا چې سو اورا سي دې بس الله یې خوشاله کړو هغه بیا مخ کې سوچ کوي او چې سره ته وایې یې مې ګیره ما خبره وره یې رجګ نه بیا په ټول نه پکې هم یو مشوره وا جدا مشروع کنا چې دا په کاروبار سٹارټ کما چې ارته نو درې سلو کسان نیو اپا دا بیا ټیکټ باندې لیکما ابان میګم بس یو ټیکټ پوچت کی چې کوم کاروبار پکې کیو رسلو بس اپا کیږي پکې نه ها او کو زماره خبر نه انکار چوک او په کاروبار باندې اخته نه شو کنه زب در باندې سباله چکر پخپل وم ویم ګور زمانه بیا خبر یې درې جی ابي ما باندې حق ته کار بازار وانه ما او باقی کور د دوی کا دی جی خرازه ای جی ومن تاسو کال کنه ومه د مونږ کوم کارونه کو کنه جن د نور ماشومان مې بلتونه غشتي شنو بل وروسته به سوالونه نو دا خو خبره ده کنه ومن دې زل مې ماف کړي او کو بیا مې په داسې کارونه باندې ولې دې کنه د ساسو له لاسه نور خلکم خرابې کړه جی خدا به ټیک شو راځي چکر را باندې روزانه واخه نو بیا به پته بخپلې لګي ان شاء الله راځي زه چې زو راځم تانا نه نو تانا نو سملار را دخی بس ان شاء الله زبد خیره زال خل کاروبار روان کما دا اوس په مخ کې کلو کنه اوس تو شو لکه وی زبس راضا دا ولې خپه او بیبی څه شو کی جان کی ولا غی مالک په مزوای کې نه وخت دل تم بوم غری وخت دل کوم کو خاصه به مې بس الله پاک تر ته خیر کی بیبی خو راغله ها هلا دا خو می توتی گل بچی راغلی بیبی دلتا سر تا کینه سر تا ها ها یا بچی ام کار نراغلی او بیبی دا کار نراغلی ما ها ها ام دا خو را توه کنن خو بایسا می دیر پیسی گتلی بیبی دا پیسو خبری مکوننو ولی بچی بس بیبی بس حالات خراب دی تا ولی بچی تا خوبی چی تاوان پکی نشتا تشی گتی دی نسینگ حالات خراب دی مر بیبی تاوان پکی نشتا خوب بس زمان دا روزگار تک نو بیبی سبا تو بے منو شاما خورا دا تا پوس ام نو کرشتا سو سے کار کوئے سر روزگار ام کاؤ ایم بی بی تو تی بولا بلا بی چاسات کاری نو دا بے بسر ایک سر تو لاؤس دا ہو پر اکرے مانا ریا نا بس سر تو بے منو یا بچی ایم اسی بوسو کیو با مو بودا سپا حبر کوا ایم بی بی سپا حبر دا دکا نا چی سپا سپا تو بے ما دا دی الله پولیس ما سره خو کی شغل ته خلار خو نه او دې کار نه منی کو تاسو به وای غلاګانم کولې سو نه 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 بیبی غلاګانم نه کولې نو صفه بره ولې نه کې بیبی و بیا نه تا زمون آسان کار خو کولې کنه بس لاس پم داس کو ویم چې سم د وسه کیږي من سره خپل امدادو کې لاس لاس را واچې تاسو به بچي سوالم کوو بیبی یالله توبه ولی بیبی یالله توبه توبه بسوس راته پولیس ما ماوی کنه چې سوال آرام دی بیبی بسوس هم توبه کړه نن نه پس من نه کومه خیره دا سوال ګوره سو په خپل لاس روغی کنه نو دا سوال په هغه باندې آرامي او ګوره بیبی ګناه نه کنه او چې سو په خپل لاس باندې مازور می کنه نو هغه ویله هدا پک چې لګ وسه ورکی لشل په ورسی ځان یو ورکوټ شان دکان واچی کنه چې سوالونه کوي می بیبی بدا سی کار کنه پولیس ما مراته خو کولی مشوره را کړه اوس د خیره نیکه لک برابر کو نیکره لسار له خیره په بازار کې کولی روزګار رواني بچ سبا په نصیب کم روزګار او رسیدو کمالټی می خرصولې ک سبزی می خرصولې ک چولی می خرصولې او ک پکوړې می خرصولې ار څه خدي یا بچی ما توبو باسا با توبو می سره بیبی نیک لدم خوله پک د نیکو هدایت ورکا چې دغه کار نه پخپل منی بس منی شو بیبی زوس منزل زم د خیره کنه د منزل ټیم دی او د خیره سار له په روزګار لکم هيا بچی نه پلورم خړې روکه ها او بیبی بس د ګناه معاف کی نه پلور د خیره ما سوتر کوم اوس لکیږي حضرت راځه ته مرسته لاشي الله توبه خدای خدای چې زما د ازوی دي د سوال نه منې کو خدای دغه پولیس سره خوب کی
زا شکر دی دوی خو پکار دی اوس وردم چې هغه نورو ګورم. درزن پاتیا دو درزن په یو نیم سلا درزن پاتیا دو درزن په یو نیم سلا اله خوږی باندې. السلام علیکم. وعلیکم السلام شنگه ماما های هل دیدی ٹھیک تھا الگان پسو دی کلو الگانو الگان پشپیتل بے ماما گزارا کا ویا را کنا ماما جو خو اللہ دل گزارا کو ما نوی نوی دکانا چولی زال چاشر گزارا کو ما شو نا پکال دی یرا یو کلو خو تیرا کا کلو ها او نولو نول شا پکال دی نور تدا را کنا نور نم سو گروا گروا. السلام علیکم. وعلیکم السلام شنگه لورا ماما یا دری کورانی انده پکار دی ها انده والا کنا سور پی دانا دانا پشلوی گلو پی زخدا چه دویم پکار شوی دی دا زمان پرز دی چه ایمو مسلمان تا سیلارو خی زمان مقصد دو چه دویده دی سوال نواری او کار روزگار شروع کنی.